السلام عليكم، خبر نيوز رزين مصدف افتخار ولانديكم صار خبرنا. جمعية الماء اسلام فیصد سالہ یوم تاسیس باندھے دریو رزن عالمی اجتماع نو خاص کی شروع کی گی اجتماع کی گڈون لپارک کعبے امام شیخ صالح بن ابراہیم آل طالب سرد سعودی عرب وقت بشمول بہار ملکنا وقت نا پاکستان ترارسی دلی دے اجتماع سیکیورٹی لپارک سخت انتظامات شوی بلوچستان مستونگ سیمہ کی ٹرافک کی پیخرا مختش وچ پکے نہ کسان پاک رسی دلو پنزل لسنا سیوا جو بل شوی خیبر پختونخوا پشمول سرخار اسلام آباد پنڈئی اور ملزنی برخوں کے پشیبو شیبو باران برے دلے چی برسر موسم خوشگوار شوے موسمیات و محکمے نن ہم دا ملک مختلف برخوں کے نور باران پیشن گوئی کرے ملکن ریجن پولیس یونٹ کامیاب کاروائی طور تم سنگوٹا سی میں نئے سعید نمیر طرح گرنے والے بلخوال پیخور پر مختلف علاقوں کے پولیس و حساس و اداروں مشترکہ سرچ آپریشن داتیان سیوا کسانی ولی شیوی بلوچستان احتساب عدالت کے میگا کرپشن کیس سماعت وقت نے پرکیس یو گواہ عدالت اڑان دکھڑے ملزمان و وکیلان و غیر حاضر علاوہ جرہ کیس نورا اور ادند اپریل یو ولسمنیٹے پورے ملتوی کڑے شام کے کیمیائی حملے رستو امریکی دا شام پر جد کاروائی شروع کرے اور حمس کے دا شام پر فوزی اڈا فنزوس نسیوا کروز میزائل داغلی ذرائع وائی چی دغا حملہ کی یوشمیر کسانو دا وجن اطلاع تھی روس اور ایران دا امریکی لڑخا پر شام بانی میزائل حملے پر سخت ٹوکو کے غندہ نہ کرے وہی لیدی چی پدی معاملہ متحدہ کامونو دا سیکیورٹی کانسل اجلاس رابل لوگو اختنہ کرے د پاکستان او ویسٹ انڈیز درمیان سبا ون ڈے سیریز ممبئی نن لے ہوئی گی لپارے قومی ٹیم خو پریکٹس کرے گرین شرٹس دینا اڑان دی ٹی ٹوینٹی سیریز درے اور سر پخل یوں کڑی پاکستان پر شمول ٹول نڑے کے نندر صحت عالمی روز مان سے لکھے گی بین الاقوامی صحت ادارے بدے کال موضوع ڈپریشن اخرا د صحت نڑی والے ادارے لاڑا کر دے اور مان تو مقصد خلق تا صحت اصول نہ خبر ولدی زیبا وطن نپس خیبر نیوز روڑے تاسو لپاره د شملو وطن په نوم یو بل ځانګړې خپرونه شملو وطن خصوصي نشریات په خیبر نیوز د نن درې ورځې پورې جاری وي خاوی بتاست قبایلی سیمو ژوند ځواک کلاري سیلونه اتنو نو مجلسونه حجرې جرګې او میدانونه او چترال بیوروکریسی نه انسانان خو یو طرف ته څاروي هم په کلاره نه دي گڈبنو وینا د ځای چارواکو د گډو بیزو سارلو باندې بندیز لګولې بندیز له عمل گډو بیزو په لوې شمیره کې د مرګونو اندېښنه ده په دې اړه رپورت هم د بلټن برخه ده جمعیت الماء اسلام فیض ست سالہ یوم تاسیس باندھے درے روزن عالمی اجتماع نن نو خار کی شروع کی گئی اجتماع کی گڈون لپارہ دا کعبے امام سرد سعودی عرب وفد پشمول بہار ملکنہ وفدنا پاکستان تر ارسی دلی جمعیت الماء اسلام فیض ست سالہ یوم تاسیس باندھے عالمی اجتماع کے نڑے دو پنزوس ملکنو وفود گڈون کوی اندرون و بیرون ملکونو څخه 50 زره کسان اجتماع غاته رسیدلی اجتماع کې شرکت لپاره کعبه امام په خور ته رسیدو توت هرکلی کړي نوخار ازا خیل کې خیمو خار جوړ کړی شوی دی او کعبه امام شیخ صالح بن اب محمد ابراهیم جمع منز امامت په کوي وروسته به جمعیت ست ساله تقریبات پرانسته کوي د اجتماع سیکیورټی لپاره سخت انتظامات پورته کړي شوی دي د ډرون کیمرو سره به ٹول اجتماعی نگرانی کولی شي پولیس او سیکیورٹی اہلکاروں نے علاوہ بزرگونو رضاکار د سیکیورٹی پر ڈیوٹی مامور دی جمعیت علماء اسلام فی ست سالہ یوم تاسیس باندھے درے روزن عالمی اجتماع نن نوخار کی گئی اجتماع کی گڈون لپارہ کعبے
امام شیخ صالح بن ابراهیم سره سعودي عرب وفد په شمول بهر ملکونو وفدونه پاکستان ته راغلي دي. د اجتماع سیکیورټي لپاره سخت انتظامات پورته کړي شوي دي. په دې حوالې سره به تفصیلات اخلو خپل همکار واجد هوتی نه. واجد خبر مو کوي. جی بالکل دا وخت د نوخار چې کوم داخل کیمپ دی کوم دغه چې عالمی اجتماع روانه ده د جمعیت علما اسلام چې کوم 7 ساله تقریبات دي هغه نن دلته منځل کیږي او دلته په مولانا فضل الرحمن کوم چې دغه مرکزی مشر دغه به هم راځي د سره سره امام کعبه چې داوی نامه چې د صالح بن ابراهیم الشیخ چې دغه خود لیکيږي هغه به هم دلته راځي د سره سره د سعودي چې کوم صالح بن عزیز چې کوم داوی دغه د مذهبي امور او وزیر دی هغه به هم چې کوم دلته راځي هغه به هم خطابات کوي او دلته به د جمعې مونږ چې دغه به امام کعبه رحمت الله علیه دلته ورکوي او دلته په زرګونو خلک چې کوم دنو را رسیدلې دي او امکان دی چې تقریبا 2.5 لک یا 3 لک پورې خلک چې کوم دنو تر تقریبا دلته نور هم راورسیږي دا د دې پوره نقشه چې تاسو ته چې کوم دنو د ټوله عالمی اجتماع بارکه بیان کړم هغه صدرنګ چې خیمه بستی شوی د دې په ځای باندې تقریبا 11 اسپیټالونه جوړ کړی شوی دي د سره سره د تاسو دا ومه چې درې ورځې به دا تقریبا روانه وي د عالمی اجتماع او د وسل ویخت پوری تقریبا سفیرانو ته هم انویټیشنز یعنی دعوتنامې لګلې شوې دي امید دي چې به هم درته راشي د سره سره وزیر اعظم پاکستان نواز شریف ته او صدر پاکستان ته او دین علاوه د ترک چې کوم وزیر اعظم دی طیب اردوغان هغه ته هم چې دعوتنامې لګلې شوې دي نو د جمعیت علما اسلام دا ویان یعنی ترجمان وینا دا هغه وایي چې ممکن چې هغه هم چې کوم دینو وقتاً په وقتاً چې دینو د عالمی اجتماع ته راشي لکه شاله تاسو لکه سکیورټي اړوالي تر سره وې ما چې دي سره انصار الاسلام چې کوم خپل فورس ته هغه تقریبا د 25 زرو نه واخلا تر د 100 زرو پورې کسان دي سره خپل اهلکاران دي هغه د پندال نګیر چا پیرا او په داخلي او خارجي لارو باندې په داخل نوخارک نوخار کې د عالمی اجتماع کې د سکیورټي لپاره ولاړ دي کوم چې دلته پندال هغه الیټ فورس چې کوم کسان دي هغه با قاعده توګه باندې سنبال کړ دي په دې غرض باندې چې څه قسم بده پیخه مخه تر نه شي دین علاوه محمد عالم شنواری کوم چې ڈی آئی جی مردان دی دغه په سرپرستۍ کې د دې ټول سکیورټي چار چې کوم نغې ته حواله کړی شوی دی په دې کې د نوخار د پیښور او د سره سره د مردان چې کوم نو سکیورټي کسان چې کوم نو هغه راغوښتي شوی دی خو خصوصي توګه باندې په دې کې زیات رول چې د الیټ فورس دی او د دې چې کوم خپل اهلکار دی هغه دلته موجود دی په دې غرض باندې چیرې څه کې په پیښه مخ ته رانه شي کوم خلک چې دلته د نن راځي د هغه باقاعده تلاشي اغستل کیږي او هغه تر د پاره چې د سلور ګیټونه جوړ کړی شوی دی په هر ګیټ باندې مختلف انټریز شروع دي د سره سره سټالونه دي چوبر دي واشروم دي او د مونږ لپاره پوره پوره انتظامات هم شته دي د نه لاو تاسو دا ویم چې په سټیج باندې چې کوم انتظامات یې صدرنګ لري چې 2000 پوره کسانو لپاره پوره گنجائش دي چې 2000 کسان په سټیج باندې کې ناشتي شي دا اجتماع به تقریبا 3 ورځې روانه وي او نن چې دین د جمعې مون بچ دین هغه امام کعبه الشیخ صالح بن ابراهیم هغه بنن د جمعې مون ورکی لہذا د هر اراکینی جمعیت علما اسلام او د عام خلکو دا کوشش دی چې په سینن د جمعې مونږ کی په دې کوشش کې دي د سره سره هغه چې کوم دین پایو قیدت او جذبه باندې را دي دا 7 ساله تقریبا چې دي د دې اعلان د نن شپږ میاشتې مخکې د جمعیت علما اسلام مشرانو کړو او نن چې دي دا غیړم به ورځ او درې ورځې پورې به دا عالمی اجتماع روانه ویږي د سعودي عرب مفتي اعظم شیخ عبد العزيز ابن عبد الله د جمعې مونږ خود په حواله سره سمه خبري کړي راځي چوکو شیخ عبد العزيز ابن عبد الله په عالمانو خدیبانو پډاګه کړي چې جمعې مونږ خطبه د مکمل غیر سیاسي ورکوي ځکه چې سیاسي مقاصد لپاره د مذهب استعمال خطرناک دی شیخ عبد العزيز مخکې وای چې جمعې پر ورځ خطبه کې هغه خبرې کول کوم چې عبادت گزارو سره هیڅ تړاو نه لري نه صرف د دغه خلکو وخت ضایع کول دي بلکې الله د کور یعنی جماعت هم متنازع جوړول دي شیخ عبد العزيز د جمعې خطبه حواله سره د خطیبانو رهنمایي هم کړي او ویلي دي چې خطبه د صرف هغه ورکول شي کومې چې عبادت گزار رو جان سره سمون خوري او سماجی چلن سره هم اړیکه لري د سعودي عرب مفتي اعظم زیاته کړي چې جمعې خطبه د لنډې او کم وخت کې سر تر سول شي او دا چې سیاست د خطبو کې عمل دخل په یو حال هم د اسلام تعلیماتو سره سمون نخوري
بلوچستان مستون سیمه کې ټرافیکي پیښه مخې ته راغلې چې پکې نهه کسان په حق رسېدلو شل نه سېوا جوبل شوي. تفصیلات تر مخه مستون علاقې سره نږدې ټرافیکي پیښه هغه وخت مخې ته راغله کله چې دغه کوچ څخه کراچۍ نه کوټې ته روان و. پولیس وایي چې پیښه تیز رفتارۍ له وجې مخې ته راغلې. پیښه کې نهه کسان په حق رسېدلو شل نه سېوا جوبل شوي دي. جوبل شوي کسان د کوټې او مستون نږدې هسپتالونو ته منتقل کړي شوي دي. بلخوا وزیر اعلی بلوچستان نواب ثناءالله زهري په پیښه کې قیمتي ځانونو په زیان افسوس اظهار کړی او سیکرټری صحت ته جوبل شوي کسانو ښه سهولت ورکولو هدایات جاری کړي دي. موسمیاتو محکمه راتلونکي څلور ګڼو دوران د ملک په زیاتره برخو کې د وچ موسم پیشنګوئی کړې. ولې دغه دوران یې خیبر پختونخوا، کشمیر، ګلګت بلتستان په بیلو بیلو سیمو کې باران امکان څرګند کړی. موسمیاتو محکمه له لوري جاري شوې بیانیه کې ویلي شوي دي چې راتلونکي شواره اوس دوران ملک په زیاتره برخو کې موسم وچ وي. ولې دغه دوران کشمیر، ګلګت بلتستان، ملکنډ، هزاره ډیویژن، پېښور، مردان، پنډی، راولپنډی، ګجراواله ډیویژن، بالائی فاټا او اسلام آباد کې چرته تیز او چرته نری باران ورېدو امکان دی. موسمیاتو محکمه په خپل بیان کې ویلي چې دغه دوران د ملک په بالایي علاقو کې په غرونو د واورې ورېدو امکان دی او ځینې علاقو کې د تیز باران سره د ګلۍ هم امکان دی. هزارې په ګلیاتو نور مختلفو سیمو کې د ډېرې مودې پس د اپریل په میاشت کې واوره شوې. نور تفصیل راکوي خپل همکار مهر سیماب. مهر سیماب، څه موسم دی؟ تفصیلات راکوي. جی صدا، بالکل څنګه چې تیر ورځو کې ډېره ګرمي زیاته شوې وه، خو اپریل میاشت شروع کېدو سره سم چې دی نو یو ځل بیا د ملک مختلف برخو په شان چې دی نو هزاره کې ډېر زیات بارونه شروع شوي دي چې دې سره موسم ډېر زیات یخ شوی دی. خو زه به دلته تاسو دا هم ووایم چې په ګلیاتو کې تقریبا شل کاله پس د اپریل میاشت کې چې دی نو اوره چې دی نو هغه وردل شروع شوې ده. په دې کې نسیه ګلې، باړه ګلې، ډونګه ګلې او ایوبیا کې څلور انچو روالې ته یوه فوټه پورې چې دی نو اوره ورېدلې ده. او ټنډیانی کې او د هغې چاپر چل چې کوم علاقې دي هلته چې دی نو ډېره زیاته اوره اوس هم ورېږي دې وخت کې. خو دلته به تاسو دا هم ووایم چې د لینډ سلایډنګ ډېره زیاته خطره ده. سیلانیان چې کوم دې علاقو ته مخه کوي هغې پکار دي چې ډېر احتیاط سره چې دی نو چې د انتظامیې دا وارننګ جاری کړی دی چې لینډ سلایډنګ هم خطره ده. جی ډېره مننه مهر سیما، تاسو تفصیلات راکول. امریکای په شام میزایل حمله کړی. دا حمله بشار الاسد حکومت لړخه په مبینه توګه د باغیانو خلاف کیمیاوي وسله استعمالولو په جواب کې شوې دي. د امریکې دفاع وزارت ویلی دی چې بحیر عروم کې موجود امریکني بحری جهاز نه یو کم شپېتر ټام هاک کروز میزایل ویشتل شوې دي. د میزایلو دې حمله کې د شام هغه پوځي هوایی اډه په نښه کړې شوې ده د کومې نه چې په مبینه توګه کیمیایي حمله شوې ده. د نهې په ورځ د شام خان شیخون سیمه کې جنگي الوتکو بمباري کړې وه چې پکې مبینه توګه کیمیایي وسله استعمال شوې ده. دغه حملو کې د یو شمیر ماشومانو په شمول خوشا نوي تنه مړه شوي او په سوونو نور متاثره شوي دي. امریکي او د بشري حقونو تنظیمونو الزام لګولی دی چې دا حمله د شام حکومت کړې وه. د دې حملې وروسته امریکي داړکه ورکړې وه چې د شام حکومت خلاف به کاروي کوي. امریکي صدر ډونلډ ټرمپ د کروز میزایلو د حملې حکم ورکړی دی. خپل یو بیان کې ډونلډ ټرمپ ویلی دی چې بشار الاسد یو ډکټیټر دی او هغه په معصومه خلکو چې پکې ماشومان هم شامل وو د کیمیایي وسلو حمله کړې ده. ډونلډ ټرمپ ویلی دی چې ټول مهذب قومونه دې د شام جنگ ختمولو کې مدد وکړي. The chemical attack was launched. It is in this vital national security interest of the United States to prevent and deter the spread and use of deadly chemical weapons. امریکې دفاع وزارت لخوا جاری شوی بیان کې ویل شوی دی چې د میزایل حملې وړاندې نه روس خبر کړی و. بیان کې ویلي شوی دی چې حمله کې د شام جنگي الوتکو او نورو جنگي او دفاعي نظام په نښه کړی شوی دی. بل خو د امریکني اتحاد ملکونو د میزایل حملو ستاینه کړې ده. د برطانیې حکومت ویلي دی چې د ظالمانه کیمیایي حملو په جواب کې دا یو صحیح کاروي وه. اسرائیل هم د امریکې له اړخه میزایل حملې ستایلې دي.
روس او ایران د شام په پوځي هوایي اډې باندې امریکای میزایل حمله په سخت ټکو کې غندنه کړې ده. یو خود مختار ملک خلاف اشتعال بللې. د روس صدر ولادیمیر پوتن ویلي چې شام په هوایي اډه امریکای حمله یو اشتعال انګیز حرکت دی. پوتن ویلي چې دې حملو سره به روس او امریکای تعلقاتو ته ډېر نقصان ورسي. روسی صدر خپل بیان کې ویلي چې د میزایل حملو مقصد امریکای له اړخه عراق کې بېګنا خلکو وجلو عمل نه د دنیا توجه اړول دی. بلخوا روس دفاع او سیکیورټي کمیټې مشر ویکتر ویلي دي چې د میزایل حملو خلاف په روس ته متحده قانونو سلامتي کونسل ایمرجنسي غونډه راغلي. ایران هم د امریکایي میزایل حملو غندنه کړې. ویلي دي چې د حملو سره به شام کې دهشتګرد نور هم مضبوط شي. د ایران خارجه وزارت ترجمان ویلي چې امریکای حملې سره به شام او منطقه کې حالات نور هم پیچیده شي. مخبه کو بلوچستان ته چرته چې احتساب عدالت کې میگا کرپشن کیس سماعت شوی. سماعت په وخت نیب د کیس یو گواه عدالت ته وړاندې کړې. ملزمانو وکیلانو غیر حاضرې له وجې د کیس نوره اورېدنه اپریل یولسمې نیټې پورې ملتوي کړې. دې حوالې سره تفصیلات کوي خپل همکار سمت شبنم. سمت شبنم مزید تفصیلات تاسو را کوي. جی صدر، د بلوچستان میگا کرپشن کیس کې د درغلي په تور نیول شوي ملزمان د بلوچستان پخوانی سیکریټري خزانه مشتاق رسانی او ټیکهدار سویل مجید احتساب عدالت ته وړاندې کړل شو. د نیب لخوا یو ګواه عدالت ته وړاندې کړل شو، خو د میگا کرپشن کیس کې د درغلي په تور نیول شوي چې کوم ملزمان وو د هغوی وکیلان عدالت ته نه دي وړاندې کړل شوي، ځکه خو کوم کیس چې دی هغه تر یولسم اپریل پورې وځنډول شو. کوم په دې کې چې بل ملزم میر خالد دانګو مشیر خزانه په دې کې ملوث دی، هغه د ناروغۍ له وجې کراچي ته وړل شوی دی، ځکه خو هغه حاضر نه کړل شو. په تېره سماعت کې هغه ته د کراچي ته د علاج کولو لپاره اجازت ورکول شو. قسم د وکیلانو او عدالت د وکیلانو د حاضرېدو حکم جاری کړی او د کیس سماعت تر یولسم اپریل پورې وځنډول شو. چې څه ده ډېره مننه سمت شبنم تفصیلاتو لپاره. زیبا وطن د کامیاب انعقاد او د خلکو د ستایلې نه پس خیبر نیوز روړې تاسو له شملو وطن په نامه نور ځانګړې نشریات. شملو وطن خپرول نن نه کتلی شي صرف په خیبر نیوز باندې. کم درې ورځو پورې به جاری وي. خایو به پکې تاسو ته په قبایلي سیمو کې ژوند ځواک کلاري سیلونه اتڼونه مجلسونه حجرې جرګې او میدانونه. شملو وطن یو جلک به ګورو. زاهد وزیر په دې رپورټ کې. ای ٹی چینلز د شروعنه تر دې دمه د پښتنو او بیا په خاصه توګه د قبایلو په هر شبه کې د زړه د اخلاصه خدمت کړي. کا اپریشن وی، جنگ، کډوالی، قدرتی آفات یا سبل څه، ای ٹی چینلز د قبایلو سره اوګه پاوګا ولاړ دی او دا د چانه پټ هم نه دی. اوس چې د کامیاب پوځي عملیاتو او سربازانو قربانو په ترڅ کې په قبایلی سیمو کې کلاري راغلي، نو بیا هم موږ د چانه رستو نه یو. ای ٹی چینلز قبایلو ته خصوصي ډالې وړاندې کول په خاطر د شملو وطن په نوم خصوصي درې ورځنۍ خپرونې شروع کړي، چې مقصد یې نړۍ ته د قبایلي سیمو ښه اړخ ښودل دي. د قبایلو کلتور، دود، دستور، تاریخ، حجره، جماعت او دغه رنګه نور هم بلا سیزونه تراګرۍ ډېر زیات ځپلي. اوس چې په فاټا کې امن راغی، نو دغه سیزونه یو ځلې بیا راژوندي کول وو. ای وی ٹی چینلز هم دغه مقصد لپاره په مختلفو قبایلي سیمو کې د شملو وطن په نوم درانه خواږه او د پښتونولۍ نه ډک پروګرامونه تبیه کړي. په دغه پروګرامونو کې د قبایلو هغه اړخونه ښودل شوي چې تل پې قبایل نازېږي. ای وی ٹی چینلز د شملو وطن په ذریعه دنیا ته د فاټ اصل مخ ښودلې، یعنی دا چې قبایلي سیمې اوس د امن گهواره دي، حجره جماعت آباد دي، دلته مینه ده. د دغه ځای خلکو کلتور، دود، دستور اوس هم هغه شان ژوند دي لکه څنګه چې لس یا پنځلس کاله وړاندې وو. خیبر نیوز دپاره پیښور نه زاهد الله خان وزیر.
ای وی ټی چینلز خیبر نیوز لخوا شمل وطن خصوصي درې ورځنی خبرونه آغاز د خیبر جنسې نه شوي چې مقصد یې نړۍ ته قبایلي سیمو یو ښه تصویر وړاندې کول دي. په دغه پروګرام کې فاټا پارلمنټیرین مشرانو ځوانانو په ګڼ شمیر کې شرکت کړی. ګورو په دې هکله ګل حیان باجوړی ته رپورټ. چینلز لخوا خیبر ایجنسی شاکس کې د شملو وطن په نوم د فټاویک یعنی قبایلی سیمو اونۍ منځلو په لړ کې یو خوندور پروګرام ترسره شو چې پکې د خیبر ایجنسی د مختلفو سیمو ستر قبایلی مشرانو او ځوانانو په لوی شمیر کې ګډون وکړو. شاملا چې چاس کم وي ورڅوک یې پسره وي هغه سړی کچاو کمزورې کار نه کوي ځکه چې هغه ته شاملې پیغور جوړیږي. په شاملا کې پیغور هم شته خو شاملا کې عزت هم شته. دې پروګرام کې د مشر مینما او د فاټا پارلماني لیډر الحاج شادی ګل نه علاوه سینیټر مومن خان او د قامي اسمبلی غړي حاجی نصر خان په خصوصي توګه شرکت وکړو. او د شاملې په باره کې به زه دا ویم چې شاملا چې کومره د قبایلو د پښتانو بیا د اپریدو دا د عزت یو ډیر لوی نشان دی او دا نن کوم ورځ چې په دې موقع منو شولا او دا پروګرام مشو نو دا د غټ یو ثبوت دی او مخکې به چې کم سړی دا په ټول پاکستان کې د شاملې دومره قدر و. په دې موقع د پښتو ژبې نوموړي سندرغاړي خالد ملک د فاټا ویک شملو وطن د پاره د لایق زاده لایق لیکل شوی ترانه په زړه راخون کې اواز کې وړاندې کړه د کوم سره چې په خلکو کې ډیر جوش او جذبه پیدا شو. د فټاویک پړومبی پروګرام کې د وزیرستان نوموړو سندرغاړو محسن داول او قدرت الله هم د خپل فن مظاهره وکړه او اتنیز سندرې وړاندې کړې. د کوم سره چې راغلو ځوانانو خوندور اتن وکړو. په دې موقع الحاج شادی ګل اول چې د دې پروګرام په ذریعہ یو خام میسج نړۍ ته لاړو او په دې کې د مختلفو قبایلی سیمو دود دستور او کلتور په ډاګه شو. بجوړی سه باول خوځستا د ټیم او بیا ستاسو ټول ادارې ډیره شکریا ده کوم او نن دا یو حقیقت چې غټ میسج دی چې کم د فاټا ویک په حواله باندې اول پروګرام وشو او په دا کې کم د مونږ د قبایلو کم کلچر دی کم ټریډیشنل دی هغه هر یو لکه هغه پکې د وزیرو مسجد اتانو پروګرام پکې وشو په هغه کې ورسره ورسره د توریانو د کوم غره د هغه پکې وشو زمونږ د خپل دلته چې کم لوکل د مونږ د افریدو د مونږ د جام د سیمه یو زبون چې پټه خزانه وي اغه ستاسو د ویټي په وجه باندې نن را څرګند شوې. د فاټا پارلماني لیډر الحاج شادی ګل اول چې کله هم د قامي اسمبلی نه د فاټا د اصلاحاتو بل پاشي نو هم هغه ورځ به ټول قبایل هر کال د شملو په نوم دا ورځ مانځي. زه په ستاسو د دغه ادارې په تر باندې د اعلان کوم چې کلام د اینی امندمنت وشي په اسمبلی کې د فاټا د ریفارمز نو هغه ورځ به مون قبایل د شملې پورس باندې منووو چې د شملې د بند دکانونو چې په کیسخانه کې او بند شوې دي چې بیا ته آباد شي او مون قبایل به ټول په دیو رس باندې شمله پسرو. وداوی ما چې د قبایل او خاص کر د پښتنو یو نخره او نشانی ده او زه دا غواړم چې ټول یوت چې کوم دي او مشران چې دا مونږ د شملې د ورځې یو مطلب شمله ډې مناوو. د
د فټاوی شملو وطن پړومبي پروګرام کې نه یوازې د خیبر ایجنسی بلکې د خیبر پښتونخوا او نورو قبایلی سیمو خلکو هم ګډون وکړو او د دې ډیر ستاینه وکړه. د شملو وطن تراشه چې شملې درته پسر کړو ترنا د ستورو راوړه موږ به ویني د زړه درکو. که هر څومره هم قبایل ترهګرۍ او بدامنۍ ځپلې دي خو بیا هم هغوی په دې حالاتو کې خپل کلتور ژوندی ساتلی دی. کیمرامین فرحان الدین سره ولحیان باجوړی، خیبر نیوز، خیبر ایجنسی. مزید خبرونه راز خو سخلو یو وړکی شان دما خبر نیوز سره. فاتح سپر لیگ میچونه باجوړ کرکټ سټیډیم کې روان دي. د حواله سره تفصیل اخلو خپل همکار زاهد جان نه. زاهد جان، څه صورتحال دی؟ او جی بالکل، د پاتا سپر لیگ سلورم اورز میچونه باجوړ ایجنسی کې ډیر په جوش او جذبه سره روان دي. دغه شانت کې الکان، ځوانان، سپینګری، بوډاګان هم دغه میچ کتو لپاره راځي او دغه میچ نه خوندونه اخلي. نن په باجوړ ایجنسی کې یو ځل بیا درې میچونه کېږي. یو میچ د باجوړ بلو او دغه شان الهاج ایګل ترمنځ روان دي. د دې نه علاوه به نن کم میچونه کېږي. تر اوسه پورې د سلور ورځو کې کم کم ټیمان چې دي هغه په ګټه باندې روان دی، هغه میچونه ګټلی دي. دا وخت زموږ سره ایجنسی سپورټس مدیجر فضل اکبر خلجی صاحب موجود دی. خلجی صاحب، قدرت وي څومره میچونه وشو، څونه کم ټیمان داسې دي چې هغوی په ګټه کې دي او هغوی میچونه ګټلی دي؟ اول خو بسم الله الرحمن الرحیم، اول خو زه د خیبر نیوز انتهایی مشکور یم چې هغه د ایونت ته دومره کوریج ورکو څومره چې انټرنیشنل ایونت ته ملاویږي. څنګه چې تاسو وویل، نن اوس د الهاج ایګل او د باجوړ بلو تر منځ میچ شروع دی. دینه بعد به باجوړ ګلونه ورسز خیبر شینواری دی او اخیرنی میچ د نن ورځې چې کم دی هغه د باجوړ ننګیالو او د مومن زلمی تر منځ دی. نو نن څلورم ورځ ده او انشاءالله درې میچونه به نورم کیږي. تر څو پورې چې تاسو یې چې په دې وخت کې څوک په پوینټس ټیبل باندې مخکې روان دي، نو مومن زلمی چې کم دی د څلورو پوینټونو سره هغه په ایک نمبر باندې. او د خوش قسمتۍ خبره دا ده چې د باجوړ دوه ټیمونه د دریو پوینټونو سره په برابر دي، په دویم نمبر باندې دي. سیکورټي انتظامات، د امن مسلې دي په نورو ځایونو کې؟ باجوړ کې د سیکورټي انتظامات څنګه دي؟ سپورټ سټډیم حواله سره هغه خو به کزه داسې هم د ټولو نه بهترین جج د دې عوام دي او تاسو میډیا والی استئ. تاسو یې نه ان شاء الله تعالی باجوړ کې ډېر پخوانه امن بحال دی او دغه وجه دا چې بیګا د ایف ایس ایل چیرمین صاحب زما سره شپه وه، راغلی و تیمور افریدی. نو هغې وویل چې کیدای شي چې مونږ فاینل هم دلته وکړو، ځکه د دې ځای د انتظاماتو او خاص کر د سکیورټي د انتظاماتو نه هغې انتهایی مطمئن وو. بسم الله الرحمن الرحیم، څنګه چې زاهد جان صاحب تاسو ویلو، خیبر نیوز د پښتنو واحد چینل دی چې هغه د پښتنو په هر پام باندې اواز اوچتوي، که هغه سپورټس دی، که هغه نورې اکټیویټیز دي. نو خیبر نیوز نور په ګوته نه پټېږي زاهد جان صاحب، دا ټیک خبره ده چې خیبر نیوز د پښتنو د پاره اسپیشلی په باجوړ کې دا کم ایف ایس ایل چې شروع دی، دې له کم کوریج ورکوو موږ ته به دې ډېر درون نظر ګورو. زمونږ انتهایی د هغوی نه شکرګزار یو چې هغوی راځي او مطلب په دې لنډ تنګ وخت کې دلته راځي او دې میچونو له کوریج ورکوي. نو ډېر زیات شکرګزار یو. مهرباني څرنګه چې دوی ویل چې کم علاقه کې سپورټس آبادی، هلته کې د سپورټس لوبې کېږي، د هغه ځای هسپتالونه ویرانی. خاوره صاحب، دلته چې کم دغه شروع شوی دی، ایونټ شروع شوی، فاټه سپورټس کوم لوبي شروع شوی دی، په څه نظر باندې ګوري؟ او دی کې خیبر نیوز چې کوم دی هغه میډیا پارټنر دی، د خیبر نیوز دی اقدام ته په څه نظر باندې ګوري؟ خیبر نیوز په دې کې ډېر غټ رول دادی چې زمونږ هر خوشحالي، زمونږ هر کراوډ چې دی هغه مخ په وړاندې بوتلی دی. دا به زمونږ لپاره ډېر ښه ثابت دا شي چې کوم ټیلنټ په باجوړ کې دی هغه به د برایټ فیوچر لپاره، د نورو خلکو لپاره چې هغه دی دا ټیلنټ مخکې وښي، ته دینه به زمونږ پلیئرز مخکې لاړ شي، هغه کې به مونږ مخکې لاړ شو، باجوړ به پکې مخکې لاړ شي. پاټه خو ته نور نشو ویلی، د خیبر پښتونخوا حصه تقریبا جوړه شوې ده او جوړېدونکې ده. زما په خیال سره دا د امن یو غټ پیغام دی. یقیناً دا د امن د ټولو نه ډېر لوی ثبوت دی چې په ټولو قبایلي سیمو کې دغه رنګې غټ ایونټ روان دی. پاټه سپر لیګ میچونه روان دي. بل طرف ته د ایجنسی سپورټس منیجر فضل اکبر خلجی دا هم یو د خوشحالۍ خبره وکړله چې کېدای شي چې کم د پاټه سپر لیګ فاینل دی هغه په باجوړ ایجنسی کې وشي. او د دې سره سره هغوی دا هم وویل چې تر دې دمه څلور ورځو لوبو کې مومن زلمی او دغه شانت کې د باجوړ دوه ټیمونه چې دي هغه میچونه ګټلي دي او هغوی فاین چې دي د نورو ټیمونو نه سیوا دي. جی
چمرود کے ہم دا ایف ایس ایل میچونا جاری دیو دے حوالے سر بتفصیل خود خپل ہمکار امیر زادہ وصال نا. امیر زادہ وصال چمرود کے میچ سرنگا روان دے تفصیلات را گئی. جی صدف د نور قبلی سمو په شان خیبر ایجنسی په جمرود کرکټ گراؤنڈ باندې هم میچونه روان دي. اوس په سات باندې د وزیرستان زلمو د ایف آر بنو یونایټیډ ترمنځ یو خوندوره لوبه وشوه چې په کې د قومي ټیم لوبغاړي عمران هم چکی او چوکې ولګولې. وزیرستان زلمی چې کوم په وړومبي بیټنګ کې یو سل او څلور اویا رنزونه جوړ کړل د اوو وکټو په نقصان باندې چې په کې جاس خان دوه شپېته او به سالور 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 سره څنګه جوړ کړی وي. خو په مقابله کې د بنو یونایټیډ چې کوم د سر په دوه رنزونو باندې میچ وبللو او د دغه نننی میچ کوم د مین اف د میچ اجاز خان چې کوم دوه شپې رنزونه جوړ کړی وو هغه مین اف د میچ قرار شو او انعام ورته ورکړلو. انا میرزاده تاسو تفصیلات راکول. د پاکستان او ویسټ انډیز ترمنځ به د ون ډے سیریز ممبئی نن لوبیږي. د کوم لپاره چې کامی ټیم ښه پریکټس کړی ټی ټوینټی سیریز ګټه یو طرح ګرنیولې. سپیشل پولیس یونټ دعوه ده چې ملکن تورتم سنگوټا سیمه کې د ترهګر د موجودګۍ په اطلاع کاروایی وکړې شوه. کاروایی کې سید محمد نومي ترهګر پولیس ته په لاس ورغلې. په دغه ترهګر په سرکاري کالج او پولیس چوکۍ بم سره الوزولو تور دی. دې نه علاوه ترهګر دا تور هم دی چې سرکاري ملازمان اغوا کولو کې ملوث نیولې شوې تر اگر نور پلٹن لپاره نامعلوم ځای ته رسول شوی دی. پاکستان په شمول ټول نړۍ کې نن د صحت عالمی ورځ مانځل کیږي چې مقصد یې د صحت اصول نه خبرول دي. بین الاقوامي صحت ادارې د دې کال موضوع ډیپریشن ایښی دی. د صحت ادارې تر مخه کال ټوله دنیا کې 1.5 کروڑ کسان ذهني دباو ښکار کیږي. په دې وخت باندې تشخیص نه پس علاج اسانۍ سره ممکن دی. ماهرین وایي چې ډیپریشن یو دماغي مریض بیماری ده او که سړی ذهني توګه صحتمند نه وي نو دې اثرات په ټول بدن باندې پروزي ځکه چې دماغ د انسان ټول جسمانی نظام کنټرول کوي. دماغی کمزوری یا بیماری په وجه ډیر اعصابی نسیات او جسمانی بیماری سر پورته کوي. په نړۍ کې د امواتو دویمه لویه وجه خودکشي ده. کوم سبب چې ډیپریشن دی ذهني دباو ښکار نه محفوظ کېدو لپاره ښه حل دا دی چې زړه حال بیان کولو کې د خاموشي یوازنۍ بې ځایه پریشانه کېدل د ډیپریشن نښې دي. د خیبر پختونخوا صحت محکمې د شمیرې تر مخه پاکستان کې هر کال څلور کې یو کس سناسه حده پورې ذهني دباو شکار وي. د صحت عالمی حوالے سره د صحت ماهرینو وینا د چې ډیپریشن کې د اضافې سبب بدامنی بیروزګاری او ګرانی کیدی شي. گیاری سیکٹر پہ خنا پنز کال پور شو د مخ پر ټول پوزي چاونو د گیاری سیکٹر د شهیدانو پنزم کلین ډیر کید تو احترام سره مانځل کیږي. په عموم اپریل کال 2012 کې گیاری سیکٹر کې وارګټ د ناظرن لایټ انفنٹری بټالین باندې را ورزیدلو چې په نتیجه کې د پاک پوز افسرانو ځوانانو په شمول یو سل د حویشت هلکارو یو بل عام وګړي شهیدان شویو. د وارګټ یو کیلومتر پورې علاقه متاثر کړي وا. بټالین هډ کوارټر د شلو کالونو هم د غزي موجود وو. د سخت موسم حالاتو په وجه امدادي سرگرمۍ ډېرې زیاتې متاثر شوې وې. ولې بیا هم پاک پوځ ځوانانو شهیدانو مړي راوستلو کار جاري ساتلی و. کم ځای ته چې پیاده رسېدل ګران وو هغه ځای ته درنه مشینري رسولې شوې وه. امدادي کاروایانو لپاره هیلیکاپټرې د انجینیرینګ درنه مشینري د پنډۍ ګلګت بشام مظفر آباد چې لاس نه روانه کړې شوې وه. دغه امدادي هلې ځلې یو نیم کال پوره جاري وې او د گیاري سیکټر پېښې نن 15 کاله پوره شو. ټول خام د خپل دغه شهیدان د یاد کې هغوی ته عقیدت پرځونې وړاندې کوي. چترال ضلع چارواکو د نور رحمان گجر په ګډ بیزو باندې د 144 لاندې بهر بیستو باندې پابندي لګولې. نور رحمان وایي چې د پابندۍ په وجه د دوی ګډ بیزې د لوګو تندو نمړې کیږي. نور تفصیل ګل حماد فاروقی په دې رپورټ کې. د چترال د سنگور د سیمې د نور رحمان گجر چیلې بیزی د ضلع چارواکو په کور کې د بندولو حکم کړی دی او د دې بکرو بهر سرولو باندې د 144 لاندې پابندي لګولې ده. نور رحمان گجر وایي چې د یوې هفتې راسې د بیزی مویشه خانه کې بند دي او لوګو تو ګسر مخ دي. زبردستی کیا ہے اور زبردستی کا بکری کو یہ یہ بند کیا یہ ڈی سی صاحب نے یہ یہ کیس صاحب کو چترال بھی میرا بھائی ہے اور نہ میرے کوئی
میں تو ابو ڈالو کے میرے یہ بھی کام ہے میرا دون بھی نہیں ہے میرا بچہ بھی بھوکتے مار گیا ہے ددس وی وائی چی دا اسسٹنٹ کمشنر نواخلا تر کمشنر ملکن عدالت پوری زمو حق کے فیصلہ شوی دا اور اس دا کیس دا سینئر ممبر بورڈ آف ریوینیو یعنی ایس ایم بی آر پا عدالت کی زیر سماعت تھے اور ادی باوجود ہم دا چترال ڈپٹی کمشنر زمو پر چھیلو باہر وستو باندھی دفعہ 144 لانے پابندی لگو لے گا ابھی جو دوسرا ڈی سی او آیا ہوا اس نے یہ سے چراگاہ کو 144 جگایا ہوا یہاں پہ نہ کوئی لگدی کے پیچھے جا سکتے ہیں نہ کوئی بکریوں کو اوپر چڑھ سکتے ہیں آج سے تمام 6 دن پہلے ہمارا جو بکریاں بند پڑا ہوا ہے ان کا گھر میں پڑا ہوا ہے کچھ بچے مر بھی گیا ہے بھوک سے مرا ہوا ہے دو بچے ردی چلو والا والا بچی ہم اولو کتو کو سرمخ دی زکر چھ ردوی میان دی اوگی دی نو بچو لے پورا پہ ہم نشور کولے مارا نو مامار او ڈھابو بکری نان کا چران اے ڈھابو بکری ہیں ہونا ہم بسا ظلم ہے انہا تے ہم جائداد والا لوگ ہم بسا تکلیف ہے پردی اللہ دا چترال اسسٹنٹ کمشنر نو ہم بہتنا وشوا نو ہوئی وائی چھ رداغی سیمی خلقا دا چیلو ساتلو خلاب تھی زکر چھ دویر سرن پا واقعی بوٹی دا وی خروب آسی او دا سیلابون سواب گرزی سیلاب آنے کے خدشات ہیں اور خطرات ہیں تو ان خطرات اور شکایات کی وجہ سے ان لوگوں کے درمیان ہوا ہے اور اس جھگڑے کی ہی وجہ سے 144 ہے اسسٹنٹ کمشنر عبدالاکرم جاتا کڑا چہ مخالف پٹیلی دے طرفا دا جنگ جھگڑے یرا وا نہ ہاگی پر شکایت مونگا دف 144 ولا گولا چری پر مسکی سے جنگ جھگڑا ہونی شی تو علاقے میں خون ریزی کا سچویشن ہونے کا کے خدشات تھے اس بھی پر ڈپٹی کمشنر چترال نے وہاں پر 144 لگایا ہے نور رحمان گجر دالا چرواکو نہ غوختن کبھی چرد پر چیلو سرولو لگے دلی دف 144 تی ختم کریشی او دت اجازت ورکریشی چی دیخ پلی چیلے باہر چراگاہ تے اسی حسن چی دا بے زبان سروی دولو کو تندر امڑی شی او دی بغٹ مالی نقصان سر مخشی گل حمد فاروقی خیبر نیوز چترال خیبر نیوز لپاره یو بل اعزاز د کوز دیر خال باتنګي سر تعلق لرونکي نثار خان په کور کې لس کسان په سترګو باندې ناپینا دي کله چې دغه متاثره خاندان خبر په خیبر نیوز باندې نشر کړی شو خیر خیګړې ادارې او خیبر نیوز ټیم د هغه متاثره خاندان کور ته د مرستې لپاره لاړو دې حواله سره ګورو د عمران عمر خالق دورانی د خصوصي رپورټ جمعیت علماء اسلام مولانا فضل رحمان جلسے توینا کبھی اعتمادی کی فضا بین الاقوامی اداروں کی تمام تر کوششوں کے باوجود گہری ہوتی جا رہی ہے کیونکہ اقوام و ممالک کے مسائل و مشکلات کے حل کرنے اور ان کے درمیان تصادم کو روکنے کی غرض سے جو عالمی فورم وجود میں آئے تھے وہ ہمگیری اور غیر جانبداری کا بھرم قائم رکھنے میں کامیاب نہیں ہو پا رہے جس کا نتیجہ مختلف علاقوں کی مسلح بغاوتوں دہشت گردی اور انتہا پسندانہ رجحانات میں فروغ کی صورت میں سب کے سامنے ہے ظاہر بات ہے کہ جب پون صدی کے لگ بھگ عرصہ گزرنے کے باوجود کشمیر اور فلسطین کے مسئلے حل نہیں کیے جا سکے بلکہ افغانستان عراق شام یمن اور ان جیسے دیگر قضیوں کی صورت میں لا ینحل عالمی مسائل کی فہرست میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے تو موجودہ عالمی نظام سے اقوام و ممالک کے درمیان انصاف اعتماد اور توازن کی بحالی کی مزید توقع کیسے کی جا سکتی ہے معاشی طور پر دنیا پہلے سے زیادہ تفاوت ناانصافی اور غربت و ناداری میں مسلسل اضافے کا شکار ہے موجودہ عالمی معاشی نظام میں اس صورتحال کو بہتری کی طرف موڑنے کی کوئی قابل عمل صورت دکھائی نہیں دیتی جبکہ فکری اور تہذیبی خلفشار بھی آخری حدوں کو چھو رہا ہے اور جب سے آسمانی تعلیمات سے روگردانی اور انحراف کو اجتماعی مقاصد و اہداف کا حصہ بنا لیا گیا ہے خاندانی نظام رشتوں اور باہمی معاشرتی تعلقات کے تمام دائرے ٹوٹتے دکھائی دے رہے ہیں ان حالات میں جمعیت علماء اسلام پاکستان کا انسانی زندگی اور سوسائٹی کے
ان مسائل کے لیے فکر مند ہونا، اور اس فکر مندی میں تمام مکاتب فکر اور طبقات کے رہنماؤں کو شریک کرنا یقیناً وقت کی اہم ضرورت ہے، اور اس لیے آپ سب حضرات کا جمع ہونا اس کی اہمیت کا اظہار ہے۔ جمعیت علماء اسلام پاکستان، علماء اسلام اور ان کے رفقاء و معاونین کی ایک ایسی ہمگیر جماعت ہے جس میں مختلف مذاہب، طبقات اور مکاتب فکر کے سرکردہ حضرات ہر دور میں ملی و دینی مقاصد کے لیے سرگرم کردار ادا کرتے رہے ہیں، اور یہ جماعت اپنے ماضی کے پس منظر میں جہاں اسلامی تعلیمات کے فروغ، اسلامی احکام و قوانین کی علمداری، عملداری اور اسلامی ثقافت و تہذیب کے تحفظ کا کردار رکھتی ہے، وہاں آزادی وطن، حریت و استقلال اور قومی جذبات کی بھرپور ترجمانی اور پاسداری بھی اس کی روایات کا ایک اہم حصہ ہے۔ اسلامی تعلیمات ہی کا تقاضا ہے کہ جنوبی ایشیا کے علماء کرام نے آزادی وطن اور قومی استقلال کے لیے بے پناہ قربانیاں دینے کے ساتھ ساتھ قرآن و سنت کی تعلیمات کی ہر سطح پر مسلسل فروغ اور اسلامی روایات و اقدار کی عملداری کے لیے انتھک محنت کی، جس کے نتیجے میں یہ خطہ دنیا بھر میں اسلامی روایات و اقدار کے حوالے سے امتیازی حیثیت کا حامل سمجھا جاتا ہے، اور اس کے لیے علماء کرام کی محنت و کردار کی اہمیت کا اعتراف کیا جاتا ہے۔ علماء حق کا یہ قافلہ حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی سے مفکر اسلام حضرت مولانا مفتی محمود رحمہ اللہ اور ان کے رفقاء کرام تک دینی، علمی اور فکری جدوجہد کا ایک پورا تسلسل رکھتا ہے، جس کی مختلف کڑیوں کا مختصر تذکرہ بھی اس خطبے کی طوالت کا باعث بن سکتا ہے۔ البتہ اس گزشتہ ایک صدی کے چند مراحل کا تذکرہ بہرحال ناگزیر ہے، جس کے بغیر ہمارے اس اجتماع کا بنیادی مقصد ہی شاید تشنا رہ جائے۔ اب سے ایک صدی قبل کا ماحول یہ تھا کہ جنوبی ایشیا کے باشندوں، بالخصوص مسلمانوں کو سب سے بڑا مسئلہ یہ درپیش تھا کہ وہ ملک قوم کی آزادی کے منزل کیسے حاصل کریں گے، اپنے مذہبی تعارف اور تہذیبی شناخت کا کیسے تحفظ کریں گے، اپنے دینی علوم کی بقا و تسلسل کو کیسے یقینی بنائیں گے، اور معاشرے میں آسمانی تعلیمات کی عملداری کا اہتمام کیسے کریں گے۔ اس سے قبل ان مقاصد کے حصول کے لیے مسلح جدوجہد کا ایک طویل دور ہماری تاریخ کا حصہ ہے، جس میں سراج الدولہ، ٹیپو سلطان، شہدائے بالا کوٹ، مجاہدین 1857، شہدائے شاملی اور ملک کے مختلف حصوں کے بیسیوں مسلح تحریکات شامل ہیں، لیکن تحریک ریش رومال کے قائد شیخ الہند مولانا محمود حسن نے مالٹا کی اسارت سے واپسی پر مسلح تحریکات کو پرامن سیاسی جدوجہد میں تبدیل کرنے کا جو تاریخی فیصلہ کیا، وہ آزادی وطن اور اسلامی تعلیمات کی عملداری کی طویل جدوجہد کا ایسا فیصلہ کن موڑ ثابت ہوا کہ اس کے بعد سے اب تک اس خطے کے جمہور علماء اور دینی کارکن اپنی دینی قوت و تحریکات کو اسی رخ پہ جاری رکھے ہوئے ہیں، اور آج بھی پورے جنوب ایشیا کے علماء کرام اور دینی حلقے اپنے دینی و قومی مقاصد کے لیے پرامن سیاسی جدوجہد کو صحیح راستہ تصور کرتے ہیں، اور کسی قسم کے تشدد اور اسلحہ برداری کو اپنی جدوجہد کے لیے درست نہیں سمجھتی۔ اس 100 سالہ طویل جدوجہد کے مختلف دائروں اور مراحل میں ہم نے کیا حاصل کیا اور کیا کھویا ہے، اس کی الگ طور پر تفصیلی تجزیے کی ضرورت ہے، لیکن آج کا یہ عظیم الشان اجتماع اس عزم کا اثر نو اظہار بہرحال ضروری سمجھتا ہے کہ ہم شیخ الہند حضرت مولانا محمود حسن کے طے کردہ اس راستے پر پوری پختگی کے ساتھ گامزن رہیں کہ آزادی کی تکمیل، قومی خود مختاری کا تحفظ، معاشرے میں اسلامی احکام و قوانین کی عملداری ہماری اصل منزل ہے، جس سے سرمو انحراف کی گنجائش نہیں۔
لیکن اس عظیم قومی و ملی مقاصد کے حصول کے لیے ہم کسی قسم کے تشدد اور جبر کے روادار نہیں ہیں، اور پرامن عوامی جد و جہد کو ہی حصول مقصد کا واحد راستہ تصور کرتے ہیں۔ ہمارا آج کا یہ عظیم شان اجتماع اس عزم کی تجدید اور اس کے اظہر نو اظہار کے لیے ہے۔ کوئی شخص بھی آگے نہ بڑھے، جہاں پر رضاکاروں نے حصار لگایا ہوا ہے، اور ہر کارکن اور ہر ساتھی ان کے ساتھ تعاون کرے، اور کسی قسم کی بدمزگی اور دھکم پیل اس کی گنجائش نہیں ہے۔ تمام حضرات اپنی اپنی جگہوں پر بیٹھیں، ضروری نہیں کہ آپ مقرر کو دیکھ سکیں، لیکن آپ ان کو سن رہے ہیں۔ نظم و ضبط اولین چیز ہوتی ہے، اور آپ نظم و ضبط کا مظاہرہ کریں اور کسی طریقے سے بھی بدنظمی کا شکار نہ ہوں۔ میرے محترم دوستو، لیکن اس کے ساتھ ہی ہم آج کی دنیا کو درپیش مسائل و مشکلات کو مجموعی طور پر ایک نظر دیکھنا بھی ضروری سمجھتے ہیں، جس میں سر فہرست دنیا میں دہشت گردی کا خاتمہ، ممالک و اقوام کے درمیان باہمی اعتماد و انصاف کی بحالی کے ساتھ معاشی ناانصافی اور بھوک و افلاس کا خاتمہ بھی انتہائی اہمیت رکھتے ہیں۔ اور ان سب سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ موجودہ عالمی نظام ان مسائل و مشکلات کے حل کی طرف مثبت اور مؤثر پیش رفت کی صلاحیت سے بہرور دکھائی نہیں دے رہا، اور اب اس کے سوا کوئی چارہ کار نظر نہیں آتا کہ عالمی سطح پر انصاف، برابری اور عدل کی بنیاد پر ایک نئے نظام کی آواز لگائی جائے، اور نسل انسانی کو یہ باور کرایا جائے کہ انصاف، امن اور خوشحال معیشت کی فراہمی خود انسانی گروہوں کے بنائے ہوئے نظاموں میں نہیں، بلکہ پوری دنیا کے خالق و مالک کے طے کردہ احکام و ضوابط پر عملداری کی صورت میں ہی ہو سکتی ہے۔ گزشتہ کم از کم دو صدیوں کے تجربات و مشاہدات نے اس حقیقت کا ایک بار پھر اظہار کر دیا ہے کہ نسل انسانی کے لیے فطری نظام وہی ہو سکتا ہے جس کی بنیاد آسمانی تعلیمات پر ہو، اور جن کی مکمل نمائندگی قرآن کریم اور جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت و اسوہ کی صورت میں آج بھی تاریخ کے دستاویز پر محفوظ ہے۔ اسلام صرف مسلمانوں کا نہیں، پوری نسل انسانی کا دین ہے، اور جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ساری انسانیت کے لیے امن و انصاف اور دنیوی و اخروی فلاح کے پیامبر ہیں۔ بلکہ یہ بات مسلمانوں کے عقائد میں شامل ہے کہ پوری نسل انسانی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت دعوت ہے، اور اس امت دعوت کو اسلام کے امن و سلامتی کی تعلیمات کے دائرے میں لانا اور قرآن و سنت کی تعلیمات کے ذریعے دنیا بھر کو امن و سکون، خوشحالی اور برکت و رحمت کا ماحول فراہم کرنا مسلمانوں کی ذمہ داری ہے۔ چنانچہ اسی حوالے سے جمعیت علماء اسلام پاکستان خدا کی زمین پر خدا کا نظام کا نعرہ بلند کرتے ہوئے انسانی معاشرے میں آسمانی تعلیمات کی عملداری کے لیے جد و جہد میں مصروف ہے۔ آپ حضرات جہاں کھڑے ہیں وہیں رک جائیں، یہ کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ سارے جہاں ہیں وہیں رک جائیں، رضاکار ان کو روکیں اور ان سے کہیں کہ آپ تعاون کریں۔ بھائی امیر صاحب حکم فرما رہے ہیں، آپ جمعیت کے اگر کارکن ہیں تو آپ کو اپنی جگہ پر بیٹھ جانا چاہیے، کوئی ساتھی اب آگے نہیں بڑھے گا۔ نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، جمعیت علماء اسلام، قائد ملت اسلامیہ مولانا فضل الرحمان۔ دیکھیے میں آپ کو حکم کر رہا ہوں، آپ بیٹھ جائیں۔ اگر آپ جمعیت کے کارکن ہیں، میں آپ کو حکم کر کے کہتا ہوں آپ بیٹھ جائیں جہاں پر ہیں آپ۔ رضاکار بھی اپنی ذمہ داری پوری کریں اور کارکن بھی اپنی ذمہ داری پوری کریں، کسی قسم کی بدنظمی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اگر آپ جمعیت کے کارکن ہیں تو آپ کے نزدیک سب سے اولین چیز نظم و ضبط ہونی چاہیے۔ جہاں پر ہیں وہیں بیٹھ جائیں، میں آپ کو دیکھ رہا ہوں، دھکم پیل کی گنجائش نہیں ہے۔
میرے محترم دوستو، اسلام صرف عقائد و عبادات سے عبارت نہیں بلکہ انسانی معاشرت کے تمام ضروری تقاضوں کا احاطہ کرتا ہے اور انسانی سوسائٹی کو درپیش ضروریات و مسائل کا جامع حل پیش کرتا ہے، اور ضرورت اس امر کی ہے کہ اسلامی تعلیمات کے اس پہلو کو زیادہ سے زیادہ اجاگر کیا جائے اور دلیل و منطق کے ساتھ دنیا کو باور کرایا جائے کہ اس کے بعد دنیوی اور اخروی دونوں حوالوں سے فلاح و نجات کے لیے اسلام سے بہتر کوئی نظام موجود نہیں ہے۔ اس کے بعد میں یہ چاہوں گا کہ ایک نظر اپنے ملکی اور قومی ماحول پر ڈالی جائے اور ان معروضی حقائق کی طرف قوم کے ساتھ ساتھ ارباب حل وقت کی توجہ دلائی جائے کہ پاکستان ایک اسلامی نظریاتی ریاست کے طور پر وجود میں آیا تھا اور اسلامی تشخص کے تحفظ اور استحکام میں ہی پاکستان کی ترقی و خوشحالی کا راز مضمر ہے۔ پاکستان کے بارے میں یہ کہا گیا تھا کہ یہ فلاحی اور رفاہی ریاست ہوگی اور ایک رفاہی ریاست کے طور پر پاکستان کی تشکیل نو کے لیے ضروری ہے کہ اس کے معاشی نظام کو اثر نو اسلامی بنیادوں پر استوار کیا جائے۔ خلافت راشدہ کی طرف پر بیت المال تعمیر قائم کر کے ملک کے باشندوں کی کفالت کا مکمل نظام تشکیل دیا جائے۔ دستور پاکستان میں اسلامی قوانین کے حوالے سے کیے گئے وعدوں کو عملی جامہ پہنایا جائے۔ سود کے نظام کو مکمل طور پر ختم کر کے تجارت اور بینکاری کو اصول اسلامی اصولوں پر استوار کیا جائے۔ اقلیتوں کو دستور کے مطابق مکمل تحفظ کی یقین دہانی کرائی جائے اور ان کے جائز تحفظات کو دور کیا جائے۔ قومی خود مختاری کے منافع غیر ملکی مداخلت کے تمام ذرائع کا سد باب کیا جائے اور غیر ملکی ایجنڈے پر کام کرنے والی این جی اوز پر پابندی لگائی جائے۔ دہشت گردوں کے مکمل خاتمے کے لیے تمام ضروری اقدامات کے ساتھ ساتھ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ کسی گروہ یا طبقے کو دہشت گردی کے نام پر کسی انتقامی کارروائی کا نشانہ نہ بنایا جائے۔ کرپشن کے خاتمے کے لیے تمام قومی حلقوں کو اعتماد میں لے کر قابل عمل نظام تشکیل دیا جائے۔ قانون و دستور کی یکساں عملداری کا اہتمام کیا جائے اور دستور و قانون سے انحراف کے تمام چور دروازوں کو بند کیا جائے، جس کے باعث آج ہمارا قانونی اور عدالتی نظام بے اعتمادی کا شکار ہوتا جا رہا ہے۔ پاکستان کی معاشی خود مختاری اور بہتری کے لیے ضروری ہے کہ ہم معاشی معاملات میں خود انحصاری کا راستہ اختیار کریں اور اپنے عظیم پڑوسی ملک چین کے ساتھ تعلقات کو اور معاملات کو زیادہ بہتر بنائیں اور چین کی روایتی پاکستان دوستی سے استفادہ کرتے ہوئے اس کے ساتھ اپنے معاشی مفادات و معاملات میں مثبت پیش رفت کو یقینی بنائیں، جس کے ایک واضح صورت میں سی پیک منصوبہ ہے، جس سے نہ صرف پاکستان کو معاشی ترقی و استحکام حاصل ہوگا بلکہ اس کے بہتر سیاسی مستقبل میں بھی معاون ہوگا۔ پڑوسی ممالک کے ساتھ باہمی برابری اور احترام کی بنیاد پر معاملات کو بہتر بنایا جائے اور مسئلہ کشمیر سمیت تمام مسائل کو مسلمہ بین الاقوامی اصولوں کے مطابق حل کرانے کے لیے مؤثر جدوجہد کی جائے۔ عالمی اسلام میں وحدت اور ہم آہنگی کو فروغ دینے کی محنت کی جائے اور خاص طور پر حرمین شریفین کے تقدس اور سعودی عرب کی سالمیت و وحدت کے تحفظ کے لیے سرگرم کردار ادا کیا جائے۔ عالمی اسلام میں وحدت اور ملک کے اندر نسلی، قومی، علاقائی اور فرقہ وارانہ انتہا پسندی کے حوصلہ شکنی کی جائے اور قومی وحدت و یکجہتی کے لیے مؤثر اقدامات کا اہتمام کیا جائے۔ قومی تہذیب و ثقافت اور اسلامی اقدار و روایات کے خلاف ثقافتی یلغار کی روک تھام کی جائے اور میڈیا اور ذرائع ابلاغ کی اس حوالے سے کڑی نگرانی کی جائے۔ تحفظ ناموس رسالت اور تحفظ ختم نبوت کے قوانین کی عملداری کو یقینی بنایا جائے اور منفی پروپیگنڈے کی روک تھام کی جائے۔ میرے محترم دوستو، اس خطبہ صدارت کے ساتھ اب اس اجتماع کی کارروائی کا باقاعدہ اہتمام ہو چکا ہے۔ مزید کارروائی کے لیے میں اسٹیٹ سیکرٹری کے حوالے ڈائس کو اس کے حوالے کر رہا ہوں، مزید کارروائی کو آگے بڑھایا جائے۔ یہ تھے قائد ملت الرحمن صاحب جو فرما رہے تھے کہ جلیں گے کتنے چراغ تم سے، چراغ ایک تم جلا کے دیکھو،
نئی سحر کا پتہ ملے گا، پرانے چہرے ہٹا کے دیکھو، فضا میں نغموں کی گونج ہوگی، تمام خاکوں داو تر دے تمام مهم خبرونا. د نور خبرونو اپڈیټس لپاره ګوره خیبر نیوز ڈاٹ ٹی وی. الله پامان.